تقی عثماني صاحب د کراچۍ ډېر لوی عالم دی جمدی دی شیخ الاسلام حضرت مولانا محمد تقی عثماني صاحب الله دې ورله نورم جون ورکي هغه یو خبره لیکلې ده حضرت حضر علیه السلام جمدی دی او کمل دی په دې کې د علماو اختلاف شته فیصلې موږ نشو کولی خو هغه یو خبره په خپل کتاب کې لیکلې ده وی یو سړی وی هغه به هر وخت وی چې یا الله په ما باندې حضرت حضر علیه السلام را باندې پیش ماته وخایه ماته وخایه ماته وخایه یو ځل دا سړی یو انسان ورله مخې له راغی وی زه حضر علیه السلام یم دی ورته وی ماله د الله نه داسې سوال وکړه داسې دعا غواړه چې ما باندې په دنیا کې دومره غم او تکلیف او پریشانی په ما باندې را نشي داسې سوال ما نه د الله نه غواړه هغه ورته وی چې ګوره دا دنیا ده په انسان باندې به غم هم راځي په انسان باندې تکلیف هم راځي او پریشانی هم راځي بل څه یاد که مال یاد که چې د الله نه دله غواړم جایداد یاد که چې د الله ته سوال وکړم بل څه یاد که د الله نه به غواړم نه وی بس هم دغه سوال راله د الله پاک نه وکړه او ستا دعا به الله قبلی دا سوال وکړه چې په دنیا کې په ما بیماری غم پریشانی سم نی بس تر مرګه پورې زما زندگی د خوشحالو ډکوي او ورته وی یاره یو خبره درته کوم نیټه ورسره کېښوده په پلان کې نیټه به زه راځم تا سره به زه میلاویږم په پلان کې هر ورځ دې دنیا کې ته وګرځه دې دنیا کې وګرځه او یو سړی داسې پیدا که چې په هغه باندې غم او پریشانی نی ته به په هغه ګوتې کېرې زه به الله ته سوال وکړم چې پروردګاره دې داسې که د وی ډېره ښه ده دی روان شو ښځې ته وایي ښځې کار خو شوی دی او ورته وایي چې داسې پروګرام وکړه چې ته ښه مالدار ګورې چې ته په داسې درمیانه باندې لاس کښېنه دی هغه هسې پاک انسان دی الله دعا قبلی یو ځای کې ورغلی دی یو سړی ورته مالدار او خوشحاله ښکاره شوی دی هغه ته یې وی یاره وروره تا نه یو تپوس کوم چې څه پریشاني درته شته که نه هغه وی خوا کېږه مړه د داسې نه چې په ده لاس کېږم او ده ته څه پټه پریشاني دي یاره وی خیر یو تپوس تر نه کوم څه پریشاني که شته که نشته هغه وی او مال او دولت خو مې ډېر زیات دی خو لیکن ما ته دا تکلیف او دا پریشانی دی مال او دولت ته په بلو لګي وی شکر دی چې ته مې نه یاد کړی د هغه نه روان شو کله یو خوازه کله بل خوازه کله یو خوازه کله بل خوا لکه زمونږ پېښور کې چې د اندرشیر د سرو زرو دا غټ بازار دی دغه شان د زرو یو بازار ته ورغلی دی یو غټ دوکان دی یو سیټ صاحب پکې ناست دی خشاش بشاش خوشحاله نوکران ناستی او دکان د سرو زرو د سپینو زرو د جواهراتو مرغلرو ډک او دا خش تپوس یو که دا څوک دی دام د سیټ صاحب زوی دی دام زوی دی خشته د ګل په شانه لکان هغې ته یې وکتل چا نه یې تپوس وکړه کور یې کوم ځای دی وی یاره همدغلته بازار کې کور دی چې لاړ کور یې وکت بنګله کور یې دی غټه خشته کور کې هم نوکرانې دي او ښځې هم د هغوی هم خدمت کوي او ده وی راشه سړی خو مې ومونته بس هم په دې سیټ صاحب به ګوته کېدم هغه ته ویم چې د الله رانه سوال وکړه چې الله مې داسې کړي خو یاره د ده نه تپوس کوم هسې نه چې ده ته دننه څه غم ني پریشاني ني هغه ته وایي سیټ صاحب تا سره مې لږ کار دی او ورته یې که سالې رالې دغې نوکرانو ته ووایه وایي نه جي تا سره مې ځان له څه خبره هغه ورته یې ښه راځه دی خوان و یاره سیټ صاحب یو تپوس تر نه کوم تا ته څه پریشاني خو نشته ورته وایي دې سره دې سویمه ده ما ته پریشاني زنګ دانګ خپل کار کوه که سره زره بل سالې خو واله چې دله درکړي ستا دغې سره سویمه ده و یاره سیټ صاحب یو تپوس ته کوم څه پریشاني دا مړه دانګ ورته وایي دماغ دی خراب پریشانی نشته ولې خلک خپل علونه بل ته وایي څه یاره سیټ صاحب دقه شانتې ما به الله ته سوال کو مات باندې الله پاک
حضرت علیه السلام پیښ که هغه ته مې ووې چې ما ته داسې دعا وکړه چې په دنیا کې په ما باندې غم پریشانی او تکلیف راته نی ما ته وې داسې خو کېږي نه یو سړی مالدار وګوره چې هغه ته غم نی په هغه ګوتې کېده الله ته به سوال وکړم تا به هغه شان کي نو تا له ځکه تپوس کوم که پریشانی درته وي چې تا نه یادوم او که درته ني چې تا یاد کړم هغه ورته جوړې ونیوه د الله لپاره ما ورته یاد نه کې ګورې زما پر ظاهری شکل دوکه نشه سیټ صاحب په جوړا شو سیټ صاحب جاړه مال وایا او ته جاړم بنا زما په شان خو په دې دنیا کې پریشان اړشته دی نه او ته دا دکان د چاري وي دا زما دی دا بنگله کور د چاري دا زما دی دا د ګل په شان خزه د چا دی وي دا ما په مینه کړی دوم زما ده دا نوکرانې کور کې دام زما دی او دا بچی وی خلق خو یادی ما چې دا د بچی دی خو دا زما بچی نه دی وی ولی وی زما او زما د ښځې ډېر زیات د محبت زندگی وه او ډېره زیاته په مینه مې کړې وه په صحت روغ یم الله راله مال او دولت راکړی او څه کمې نو په مینه مې کړې ده ډېره مینه مې ورسره یې او ډېره خوشته جینۍ مې کړې ده د الله شان ته ګوره ښځه مې ناجوړه شوه چې ناجوړه شو د پیسو کمی خو نه لکه د اوبو په شانتې مې لګولې ښځه نه ټیک کېده یو ځل دا ښځه ماته ویې سړیه زه خو ټیک کېږم نه خو په سړو سید بار دی خو چې ښځې مړه شي نو چې را روانې د جنازې نه نو سوچونه په پردو کورونو کې کوي او صحیح کوي چې کومه به کومه سبا به زه نه یم او په دې بنګله کور کې به تا سره بله ناستی وی ما ورته قسم وخوړ چې قسم د ښځې چې بس ته مې ښځې که ته جمدی هم ته او که ته مړه شي هم بس بله نه کوم هم ته به وی ما ته وایي چې په سړو باندې هم چې اعتبار کړی دی نه په تا زما اعتبار نشته زما خو دړه دار باندې چې جنت کې در سره ځیم او بله ښځه ني خیر وی دا ښځه ډېره کلکه شوه نو او وی دام نه ښه کېده وی ما وی چې داسې د ګل په شان ښځه هم زما ني زه په بله ښځه څه کوم وی غسلخانې ته وردن نه شوم او وی هغه چې کوم د بچو هغه اسباب دی بس تیره چاړه مې واغېشته او ځان مې غوس کړ هغه دا خبره چوکۍ ته مې ورولګو هر څه مې کټ کړل وی چې چیرې مې کړې په ما څه چلو شو وی زه نه یم پېښوې وی اسپتال کې پروت وم پته نه لګي چې نوکران اسپتال ته وړم اسپتال ته وړم علاج یې کو زه خو الله پاک جوړ کم خو د اندام نه خلاص شوم پکې جوړ خو شم خو د اندام نه خلاص شوم د ښځې او زما وخت تېرېده نو بس دا خبره رورو خورو نو وخت تېرېده ښځې داسې چلو که چې زما نوکرانو سره یې لاره ونیوه ما به کتل د هغوی نه خپل حاجتونه پوره کول نو دا کوم هلکان چې تا ته ښکاري زما د ښځې بچي دي د هغې نه پیدا دي خو زما نه نه دي پیدا زه چې د هلکانو ته ګورم او زه ښځې ته ګورم چې هغه څه کوي او زه ګورم غږ نشم کولی نو زه دننه سوځم په ما باندې اور بل دی هغه سړی ورته ښه ده چې دې راته ووي الله مې د ستا د سوري نه وساتي کله چې په تا مې ګوتې نه دی ښودې ته خو هم په خپله د منیجر صاحب نه خلاص یې اوس په هم ته مخلاص شوي دا خو لوی غم دی کله چې ته مې نه یاد کړې راغې دې خوا چې نیټه شوه هغه ولی الله بزرګ هغه سره میلاو شو څنګه چل بیغمه دنیا کې څوک پیدا کړ وی دنیا مې ولټوله چې چا لورشم بعضې سړی مالدار دی زوی نشته بعضې سړی مالدار دی بیمار دی بعضې سړی دا هغه سره هر څه زیات دی هغه په دې غم اخته دی په دنیا کې مې داسې انسان پیدا نه کړه چې هغه ته د غم او پریشاني ني په چا درته لاس کېدم هغه ورته ویې سړیه داسې مه کوه د الله نه بدله د عافیت زندګي غواړم د عافیت زندگی بدله د الله نه غواړم وی دقه سوال راله وکړه هغه دعا یې ورله وکړه نو که په دې دنیا کې وګرځېدې که نه په دې دنیا کې به خوشحاله انسان پیدا نه کې خوشحاله انسان به په دې دنیا کې پیدا نه کې قسم دې حیرانه